Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home of Biology. The class 10 biology da unit number 15 de the chapter num de inheritance. No badi ki bamangan yo topic ko chi aga de sources of variation. Variation mangani dwayu kam living organism chi de no jika living organism chi kam parents thi da gwi chi kam nasal chi de aga sewa kigi no baagi ki chi de se tabdiliyan hi razi sone living organism chi de نو هغه تبدیلیانو ته مونږ وایو ویریشن. اوس په لیوینګ ارګانیزم کې چې کله دا ویریشن راځي نو د دې ذرایع چې دي څه دي، مطلب دا دی چې د ویریشن چې دی دا د کم کم سورسز نه چې دی نه هغه راځي. نو په دې ټاپک کې مونږ دا وایو چې د ویریشن سورسز چې دي نو هغه چې کوم دي نو تاسو ته د کلاس 10 په بیولوژي کې څنګه ورکړلي نو هغه تاسو ته ایکسپلین کوم. اولنی دی جینیټیک ریکمبینیشن اف کروموسوم. جینیټیک ریکمبینیشن مطلب دا دی چې د پورا باډي چې کوم کنټرول لري نه هغه د برین سره دی، خو د هغې نه علاوه کروموسوم دي. نو چې کله موږ مایټاسیس میاسیس باره کې موږ ویلي چې مختلف قسم کروموسوم چې دي نو هغه د یو بل سره چې دی یو ځای کېږي، په هغې چې کوم جینز دي نو هغه چې دی د یو بل سره چې دی ایکسچینج کېږي. مختلف کروموسوم چې دي د هغې په منځ کې نو ګیمیټس آر پروډیوس بای میاسیس. چې کله موږ د کروموسوم خبره کوو نو هلته کې به د میاسیس خبره چې دی نو هغه به خامخا راځي. نو چې څونه ګیمیټس چې دي نو هغه پیدا کېږي نو هغه د میاسیس په ذریعه چې دی پیدا کېږي. لکه میاسیس وشي سیل چې دی زموږ سره ډیوایډ شي، ځکه چې میاسیس چې دی دا په جرم سیل کې کېږي، که هغه میل دی که فیمیل دی نو هغه په جرم سیل کې چې دی میاسیس وشي او د هغې په نتیجه کې چې دی ګیمیټس پیدا شي. خو چې کله ګیمیټس پیدا شو نو هومولاګس کروموسوم سپریټس اینډ مووز ټو ډیفرنٹ نیوکلیای. نو چې کله کیریوکاینیسیس کېږي د میاسیس په دوران کې نو مختلف قسم نیوکلیس چې دی هغه جوړېږي، رایټ سایډ ته او لیفټ سایډ ته چې دی هغه مومنټ چې دی شروع کوي. نو د میاسیس په دوران کې چې کوم هومولاګس کروموسوم دي، یو شان کروموسوم دي، هغه د یو بل نه جدا شي او مختلف کوم نیوکلیای چې د میاسیس په دوران کې جوړ شي نو هغې ته چې دی مومنټ شروع کړي. ان دیس وے کمبینیشن اف کروموسومز آر پروډیوس. نو په دې طریقه باندې کوم کروموسوم چې دي نو د هغې مختلف کمبینیشن چې دی نو هغه د یو بل سره چې دی جوړېږي. نو جینیټیک کمبینیشن دا دی چې میاسیس په دوران کې ګیمیټس جوړ شي، بیا چې دی دوه نیوکلیس جوړ شي لیفټ سایډ ته رایټ سایډ ته او هومولاګس کروموسوم چې دی نو هغه جدا شي. میاسیس په دوران کې چې کوم کراسینګ اوور چې دی زموږ سره کېږي دا یو سټیج دی. نو کراسینګ اوور اکرز ډیو ټو پروفیز اف میاسیس. په میاسیس کې کوم اولنی سټیج چې دی نو هغه پروفیز دی. دغه پروفیز په دوران کې چې دی د کراسینګ اوور کېږي چې کروموسوم یو بل ته راشي، د هغې چې کوم اخرني اینډز دي نو هغه د یو بل سره چې دی کنیکټ شي، یو بل سره چې دی وجنګېږي. نو په دې طریقه باندې دا یو بل ته چې دی جینز چې دی نه ټرانسفر کوي. ان دیس وے جین ایکسچینج اکر. نو د یو بل سره چې دا جینز چې دی دا ټرانسفر کوي نو دې ته موږ وایو کراسینګ اوور. بیا چې دی رینډم فرټیلایزیشن. رینډم چې دی دا موږ استعمالوو چې کله یو کار چې دی هغه بالکل ګډوډ کېږي نو هغې دپاره موږ رینډم وایو. خو دلته کې رینډم فرټیلایزیشن دی. ایچ ګیمیټ هیز یونیک جینیټیک کمبینیشن. چې کله زموږ سره ګیمیټس جوړېږي نو په هر ګیمیټس کې جدا جینز دي، د هغې جدا کروموسوم وي، د هغې چې کوم کوالټیز کنټرول کوي نو هغه چې دی مختلف وي. ایچ ګیمیټ هیز یونیک جینیټیک کمپوزیشن. کم ګیمیټ چې زموږ سره جوړېږي نو د هغه جینیټکس کمبینیشن وي، مطلب دا دی ګیمیټس کې جدا کروموسوم وي، د هغې جدا جینز وي، مختلف خصوصیات چې دی نو هغه کنټرول کوي. هر یو ګیمیټ چې دی جدا. ګیمیټس کمباین رینډملی ډیورینګ فرټیلایزیشن. ګیمیټس چې دی د یو بل سره میلاویږي خو د دې څه پرنسپل چې دی هغه نه، د دې څه اصول، د دې څه رولز چې دی نه، خو بل رینډملی دا ګیمیټس چې دی د فرټیلایزیشن په دوران کې یو بل سره چې دی میلاویږي، د میل او د فیمیل. د ارګانیزم پروډیوس آر ډیفرنٹ فرام آل ادر سپیشیز. نو کوم ارګانیزم چې د دې رینډم فرټیلایزیشن په دوران کې چې کله پیدا شي نو هغه د نورو نه چې دی مختلف وي. ولې چې فرټیلایزیشن چې دی رینډملی کېږي، کوم ګیمیټ چې دی نو هغه رینډملی د یو بل سره چې دی میلاویږي. نو د رینډم فرټیلایزیشن ده او د هغې نه علاوه موږ میوټیشن وایو. میوټیشن موږ دې ته وایو چې یو لیوینګ ارګانیزم دی د هغه ډي ان اے سیکوینس دی. یو ډي ان اے سیکوینس کې چې کله تبدیلي راځي نو هغې ته موږ وایو میوټیشن. ډیفینیشن یې ما لیکلی دی چې any change in nucleotide sequence of DNA. د ډي ان اے یو سیکوینس دی، د هغې نیوکلیوټاید کې چې دی چینج راغی نو دغې ته چې دی موږ میوټیشن د ټکي چې دی استعمالوو. الیلیز اراইز بای میوټیشن. کو چې کله چینجز زموږ سره راشي نو د هغې په دوران کې الیلیز چې دي نو هغه جوړېږي. الیلیز موږ دې ته وایو چې کله موږ د جین خبره کوو نو په جین کې همیشه زموږ سره دوه الیلی نو هغه دواړه الیلی چې هغه دواړه یو ځای کمباین دي ته موږ جین وایو.
نو د دې میوټیشن د وجې نه مختلف قسم LLEs چې دي هغه په وجود کې راځي. اوریجنل LLE is termed as wild type. یو ډي ان اے سیکوینس دی په خپل حالت کې بالکل موجود دی، چینج پکې نه دی راغلی. دې ته موږ وایلډ ټایپ ټکی چې استعمالو، نیو LLE is called mutant type. او په وایلډ ټایپ کې کوم ډي ان اے سیکوینس چې کوم چینج راشي نو هغې ته چې دی موږ میوټنټ ټایپ چې دی نو هغه ورته وایو. نیو میوټیشن لیډس نو ویریشن. چې کله میوټیشن زموږ سره نه کېږي د هغې وجه څه ده چې ویریشن به بیا زموږ سره نه کېږي. چې کله میوټیشن کېږي ویریشن به راځي، چې میوټیشن نه کېږي نو ویریشن چې دی نو هغه به زموږ سره چې دی نه کېږي. بیا انوایرمنټل کنډیشن چې دی د هغې د وجې نه هم چینجز چې دی نو هغه راځي. انوایرمنټ هیز نو رول ان انیشیل ویریشن. او چې کله ویریشن زموږ سره کېږي نو انوایرمنټ د وجې نه انیشیل یعنې اولنی ویریشن انوایرمنټ د وجې نه نه سټارټ کېږي. او که فرض کړه د انوایرمنټ د وجې نه ویریشن راځي، د دې مطلب دا دی چې تاسو یو تخم راوالی هغه تاسو په ځمکه کې نه حل کړئ نو هغه انوایرمنټ پکې څه رول دی؟ انوایرمنټ پکې دا رول دی تاسو له اوبه ورکوئ، سره وله ورکوئ، نو د هغې د وجې نه کوم سیډس چې دی نو هغه خپل ګروت چې دی هغه شروع کړي. نو دې انوایرمنټ دې ته ویل کېږي انوایرمنټل ویریشن. If variation are produced in particular are best suited for that particular environment. او د environment د وجې نه که فرض کا یو ویریشن راځي نو د ارګانیزم په دغه environment کې چې دی سوټډ دی، په دې کې چې دی خپل ګروت چې دی کولی شي او خپل سروایول چې دی هغه کولی شي. Variation after generation produce new species ultimately. او د چې کله زموږ سره ویریشن راشي نو جنریشن افټر جنریشن چې دی نوي سپیشیز چې دي نو هغه په وجود کې راځي. نو دا سورسز اف ویریشن و کلاس 10 بایولوجي وه. که په دې پوه شوي دی نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. څه کوېسچن یې ماته په کمنټ کې ضرور وایي. تھینک یو، ډېره مننه.